نو درنښت ګرانو لیدونکو په دې ویډیو کې درته د وینباکس سافټویر په هکله وینباکس داسې یو سافټویر دی که چیرې تاسو په سیسکو کې کار کړی وي لکه پاټي ټیراټرم یا داسې نور سافټویر چې موږ عموما د سیسکو ډیوایسونه پې اکسس کول کله چې موږ د مایکروټیک مختلف راوټر بورډونه یا نور ډیفرنٹ ډیوایسونه موږ د هغې اکسس کوو وینباکس سافټویر خپله مایکروټیک کمپنۍ جوړ کړی او د دې سافټویر په واسطه موږ دا ډیوایسونه اکسس کولی شو نو راځو دا به له کوم ځای ډاونلوډوو تاسو به سمپلی راشئ ګوګل ته او سرچ به کوئ مایکروټیک مایکروټیک رسمي ویب سایټ ته راغلی تاسو د وینباکس په هکله معلومات کله چې تاسو لاندې راشئ دې ځای کې تاسو د وینباکس کلیک کړئ تاسو ته به دوی د وینباکس ټول فیچرز همدارنګه کوم خاصیتونه او ځانګړتیاوې لري به درته بیان کړي اوس که چیرې ډاونلوډوئ نو پر ډاونلوډ به کلیک وکړئ کله چې پر ډاونلوډ کلیک وکړو دلته به راشئ وینباکس ته د وینباکس لیټسټ چې کوم ورژن دی ورژن 4 دی د دې نه مخکې 3 چلیدو چې هغه کې یو څه مشکلات وو د ډاونلوډولو لپاره کوم اپریټنګ سیسټم دی ډاونلوډ لینکس میک او اس که وینډوز لا تاسو په وینډوز کلیک وکړئ یو څو ام بي سافټویر دا به ډاونلوډ شي او انسټالول نه غواړي ځکه پورټیبل ورژن دی ډایرکټ کلیک پې کوئ او مکمل چلیږي که چیرې تاسو دلته کلیک وکړئ دا چې کله ریلیز شو دغه یو څه مشکلات دغه هم هغه مشکلات دي چې د اپریل 14مې راوروسته یعنې دا حل شوي دا مشکلات صحیح دا مشکلات اوس نشته ملګرو د دې مایکروټیک چې کوم دی که نه که چیرې تاسو د موبایل له لارې څه کوئ نو د موبایل له لارې هم د دوی یو اپلیکیشن دی مایکروټیک پرو ورته وایي مایکروټیک پرو زه تاسو ته د دې عکس وښیم مایکروټیک پرو ایپ نو د مایکروټیک چې کوم ایپ دی پلی سټور نه تاسو ډاونلوډولی شئ دغه پلی سټور ته تاسو ورشئ تقریبا نه پوهېږم 10 میلیون څومره خلکو ډاونلوډ کړی نو بیا تاسو له موبایله کولی شئ د مایکروټیک ډیوایسونه چې څه کوي دا د موبایل لپاره دی صحیح ده اوس چې کله تاسو دا وینباکس سافټویر ډاونلوډ ما ته وویل چې ایکسټراکټ به یې کوئ او یو ځای کې به یې ځان سره کېږدوئ دا انسټالول نه غواړي تاسو به خپل د مایکروټیک ډیوایس سره کنیکټ شئ ستاسو مایکروټیک ډیوایس به آی پی اډرس هم نه لري خو دا وینباکس سافټویر په میک اډرس باندې کار هم کوي بلکې تاسو یو نیټورک سره کنیکټ شئ او تاسو وینباکس سافټویر راخلاص کړئ او تاسو ګورئ دلته ملګرو که راشئ د سیفټ پر ځای نایبر آپشن انتخاب کړئ دا به تاته ګورئ ملګرو چې کله دلته راغلی نایبر به انتخاب کړئ او که راوایې یو ځل به لږ ریفریش کړئ دا اټومیټیکلی یو پروټوکول کاروي تاسو ملګرو په سیسکو کې سی ډي پي پروټوکول ویلی سیسکو ډسکوري پروټوکول دوی ځان ته یو پروټوکول کاروي چې هغې ته وایي MNDP مایکروټیک نایبر ډسکوري پروټوکول چې د همدې پروټوکول په واسطه دوی خپل ډیوایسونه پیژني معنا ته له یو سویچ سره کنیکټ لا سویچ سره اخوا د مایکروټیک درې څلور ډیوایسونه کنیکټ دي تا ته به دلته ځان شو کوي دا دوی MNDP پروټوکول کاروي صحیح ده نو دا دې مزده کړل ښه ملګرو کله چې دلته تاسو راغلی دلته تاسو ګورئ چې هیڅ آی پی اډرس نشته نو زه دلته چې له کوم ډیوایس سره کنیکټ کېږم د میک اډرس په ترو به کنیکټ کېږم نو زه دلته کلیک کوم او دې ځای نه ملګرو سیف ته اوس تاسو به نایبر انتخاب کړئ دې ځای نه به دا انتخاب کړئ د دې یوزر چې کوم دی اډمن دی پاسورډ نه لري دا زه کنیکټ کوم اوس پاسورډ مې ورکړی دی پاسورډ پیس دی دا دې ځای نه کنیکټ کوم چې ورسره کنیکټ شي کله چې ملګرو تاسو سره د سکرین دغه په بخښنې سره ډیوایس سره کنیکټ شوئ تاسو ته به دغسې یو صفحه راشي چې دا د وینباکس هغه لومړنی انټرفیس دی چې په دې به اوس خبرې کوو صحیح ده انشاءالله ملګرو یا ساتئ په مایکروټیک کې یو ډېر غټ ښه خاصیت دا دی چې د دوی ټول څومره ډیوایسونه دي د انټرفیس یې همداسې دی فیچرز لږ ډفرنټ راځي ډفرنټ لیسنس لیول دي بعضو کې ځینې فیچر زیات دي مګر دغه کوم شوشه چې دا ټوله هم همداسې ده صحیح ده ښه ملګرو تاسو اوس که چېرته د دې څه نه وځئ نو دلته دا کراس هم کوی شي او دغه اپشن هم وویلی شي چې ډسکنیکټ شي خو کراس چې ووایي بیا مکمل وځئ او که دغه اپشن ووایي کټ نو بیا یوازې هم دغه ستاسو موجوده سیشن ختمیږي اوس تاسو ملګرو دغه ډیوایس تاسو ته په نایبر کې ښایي نایبر معنا څومره کسان ډسکور شوي که تاسو سیف ته راشئ نو سیف کې هیڅ څوک هم نشته وجه څه ده تاسو دغه یو نفر سره هر وخت وصلېږئ د نمونې په ډول دا کوم څه چې وصل شوی دا یې میک اډرس دی دا یې یوزر نیم دی پاسورډ دی
تاسو دا اپشن وای چې ریمبر پاسورډ چې یو تاسو پاسورډ په یاد ولرئ بل که غواړئ چې دا سیف کې ځان سره نو راشه ویت پاسورډ ووهه او سیف ټو د لیست یې کړه اوس راشه د نایبر په ځای سیف ته وګوره تا سره سیف کې هغه یو کس شته دنه ووځه بې ته راشه بیخي دا هم صحیح ده او دلته زه راځم ګورئ نایبر ته دلته چې یو کس سره کنیکټ کیږي نو هغه اتوماتیکلی راځي چیرې تاسو یو ډېر لوی نیټورک کې کار کوئ هلته بلا شي ډیوایسونه تاسو یې سیف کولی شئ ځان سره اوس سیف ته راځم سیف کې دا مسله ثبت دی صرف یو کلیک پې کوم ټول هغه کریډنشل ته راغلي صرف کنیکټ باندې کلیک کوم اوس چې بېرته له دې ځای وځم سمپلي دغه ډسکنیکټ باندې کلیک کوم نو سیف کې ګوره یو نفر راغلی خو که چېرته نایبر ته راشم بیا څه چې تاسو اول ځل کنیکټ کیږي نایبر باندې به کلیک کوئ او که نه یې راغوستو ریفرش به وهئ خو که چېرته تاسو یو کس سب کوئ نو د سب کولو طریقه مې هم درته وښودل بل ملګرو دلته تاسو ته کوم معلومات درکوي دا یې میک اډرس دی د ډیوایس دا آی پی اډرس دی چې آی پی ورژن 6 دی او دا یې آی پی ورژن 4 دی دلته آیډنټټي ده چې راتلونکي ویډیوګانو کې به پرې خبرې وکړو چې آیډنټټي څنګه چینجېږي دا د مایکروټیک دی دلته یې ګوره لیکلي چې دا ورژن دی که تاسو چېرته ریل ډیوایس دی بورډ کې به دلته لیکلي چې دا کوم راوټر بورډ دی 1100 سیریز دی 750 سیریز دی دغسې د سیریز نوم به یې ته لیکلی دلته اپ ټایم څونه وخت کېږي چې اپ دی ګوره تاسو ته اپ ټایم دی ځینې ښایي چې یوه ګنټه او دومره وخت کېږي صحیح ده ښه پر دې لومړنۍ مخ خو پوه شي زه د سره کله کېږم داخل ته ورځم کله چې داخل ته راغلم دلته مختلف شیان دي چې په دې به خبرې وکړو اول که دلته راشم دې ځای کې دغه آپشن چې دا سیف موډ دی ملګرو په دې خو پوه شئ چې تاسو ډسکنیکټ کېږي کله چې تاسو په دې آپشن باندې کلیک وکړئ دا اوس سیف موډ ته واوړو سیف موډ ډېر خوندور موډ دی تاسو چې څومره کنفیګریشن کوئ دا کولی شئ د نمونې په ډول بعضې وخت کې تاسو ځینې کنفیګریشن وکړئ د نمونې په ډول او تاسو دا ډیوایس لاګ آوټ کوئ بیرته مو لاګین کوئ نو تاسو سیف موډ انتخاب کوئ ټول کنفیګریشن وکړئ دا کنفیګریشن نه ثبتېږي ټول کنفیګریشن چې وشو بیا راشئ یو ځل نه د سیف موډ نه چیک اخوا کوئ په همدغه وخت کې به ټول کنفیګریشن وشي یا که تاسو نوي یاستئ او غواړئ چې کنفیګریشن وکړئ خو دغه ډیوایس په پروډکشن انوایرمنټ کې نه غواړئ د نمونې په ډول آی پي ته راځئ آی پي اډرس ورکوئ خو نه غواړئ چې دا ثبت شي نو سیف موډ ته واوړئ او دا کنفیګریشن شروع کړئ بس دا به نه ثبتېږي خو ایټ د مومنټ چې تاسو د سیف موډ ته به د چیک اخوا کو دغه وخت کې ثبتېږي خو که چېرې تاسو سیف موډ چیک لګولی و کنفیګریشن مو وکړو او سیف موډ ته مو چیک نه اخوا نه کړو ډسکنیکټ شو یا ووتی دا لاړی بیا نه ثبتېږي دغه دوه انډو او ریډو باندې پوهېږئ مخکې لاړ شئ وروسته لاړ شئ که چا ورډ ایکسل کارولی په دې باندې به انشاءالله چې پوهېږئ دلته په دې اپشن چې کلیک وکړئ د نمونې تاسو دلته اوس دا یو بکس خلاص کړی که نه غواړئ نوی ون بکس خلاص کړئ چې هغه کې له بل ډیوایس سره کنیکشن وي بل ته کلیک وکړئ ګوره هغه په خپل ځای دی ښه هغه هلته دی دا بل رالی را اوپن شو په دې هم پوه شوئ اوس ملګرو دې طرف ته چې کوم سیټینګز دی دا که تاسو ته ښکاري ډېر داسې کوچنی دی نو که ته غواړې چې دا لږ لوی کړي کنټرول سره پلس بټن وګوره دا به لږ داسې را لوی شي بیا ته یې کوچنی کوي داسې په دې کې دغه یو آپشن به موږ وایو ښه خو په دې کې یو څه خوندور آپشن دی دا دی د نمونې په ډول کویک سیټ داسې یو آپشن دی چې په ده کلیک وکړي نو ملګرو تاسو به ټینډا او ټیپی لینک کارولی یا کویک سیټ اپ چې درکوي یا کویک سیټ یا که چېرته تاسو راوټر کارولی هغه هم هغه سیټ اپ موډ درکوي که نه چې څوک په ده نه پوهېږي چې کوم ځای ته لاړ شي نو بس راشه موږ ترې پوښتنې کوو به جواب راکوي په اسانۍ هر څه له کنفیګر کوو دا د دې دپاره دی دا آپشن ملګرو بیا د سرچ دپاره دی اوس تاسو نه پوهېږئ چې ډي ان ایس کوم ځای کې پروت دی راشئ دې ځای کې سرچ کوئ ډي ان ایس انټر یې کړه تا به مستقیما ډي ان ایس ته وي اوس که تا ته پته نه لګېږي چې ته آی پي ته راځې او په آی پي کې ډي ان ایس ته راځې دلته تا ته پته نه لګېږي نو سمپلي سرچ کړه تاسو دلته وګورئ بعضې اپشن یې داسې دي خو د بعضې اپشن ته مخامخ دې ځای کې یو غشی غوندې دا هغه اپشن دي چې داخل کې نور اپشن دي لکه آی پي ته راغلی په منځ کې بیا نور ډېر فیلډز دي همدارنګه که آی پي ورژن 6 ته راغلی په منځ کې بیا نور ډېر فیلډ نورې سب اپشنې دي نو دا د دې دپاره دي ټول کې بیا دلته هم ډېر خوندور ټول شته د پینګ دپاره یا هم د پینګ سپیډ او اس ام اس او پلاټ پینګ د چیکینګ دپاره نیو ټرمینل بیا د دې دپاره خوندور سیز دی چې کلیک پرې وکړئ نو تاسو ته دلته را ټرمینل خلاصېږي ټرمینل چې خلاص شو تاسو کولی شئ دې نه کمانډونه هم سمپلي وګورئ او چیک کړئ صحیح ده کمانډونه چلولی شئ د دې نه
کله چې ملګرو په دې تاسو کلیک وکړو دا تاسو دلته راوړلی شئ داسې غټولی هم شئ دا او بیا یې بېرته کوچنی کولی هم شئ له دې ځینه او مکمل یې بندولی هم شئ. د نمونې په ډول ما دا یو ټرمینل را خلاص کړو دا مې دلته چې دی دلته کې اوس ځان ته داسې زه کولی شم دې ځای نه راشم انټرفیسز ته او دا انټرفیسز ځان ته خلاص کړم دا دې ځای کېږدم. کولی شم چې آی پي ته راشم ایډرسز ته راشم معنا یو بل سره اورلیپ کوي دا دلته ځان ته خپله پته به برابر کړم داسې یعنې تاسو خپل ځان ته دا ډیشبورډ ښه خوندور برابرولی شي ډیشبورډ شو. اوس کې بندوئ بیرته یو یو بندولی هم شي داسې صحیح ده. انشاءالله چې د یو آپشن به بیا په قرار وایو پر تر دې پورې خو پوه شوئ. دلته چې راشو ملګر تاسو وګورئ دلته لاندې ډېر خوندور معلومات وي دي معلومات تاسو کتلی شئ که نه چې دې ځای کې موږ ته ښایي چې دا د مایکروټیک میک اډرس دی او دې ځای کې چې نور معلومات درکوي د دې هغه د پلیټفارم په هکله. دلته د سی پی یو یوسج دی ملګرو دا ډېره اهمه تاسو ته ښایي چې ستاسو د دې ډیوایس سی پی یو یوسج څو دی ریل ټایم ته دا ښایي په دې کې دې ته ډېر ښه نوم واخلي دغه ځای ته زه سیټینګ ته راشم ریسورس پینل ورته وایي تاسو ته ښایي چې ستاسو د دې ډیوایس ریسورس لکه پروډکشن انوایرمنټ کې تاسو یو راوټر بورډ لګېدلی دی دلته سی پی یو ګورئ 9 9 معنا ستاسو په ډیوایس باندې ډېر زیات لوډ دی. دلته تاسو ته د دې هغه آی تھنک دا به څه شی وي ریم به وي میموري ده چې څومره میموري کارول کېږي څومره فري ده. دې ځای کې ملګرو تاسو ته اپ ټایم ښایي تقریبا د 1 غنټې راهیسې زموږ دا ډیوایس اپ دی. دلته تاسو ته اوس هغه ستاسو ساعت ښایي ښه 2006 څوم څنګه دی. دا اپ ټایم ډېر اهم دی ملګرو دا مایکروټیک چې کوم ډیوایسونه دا عموما داسې وي چې 24/7 یې موږ لګوو معنا 4 ساعته او هفته کې 2 ورځې او میاشت کې که 10 ورځې دي شي او که 9 دا ډیوایس باید اپ وي بند نه شي. تاسو دلته راځئ ډیوایس ته ګورئ 3 منټه کېږي چې اپ دی معنا 3 منټه مخکې بند شوی ولې بند شوی دا ډیوایس باید بند نه شي دې نه تاسو ټربل شوټینګ کولی شئ. اوس ملګرو دلته په دې سیټینګ اپشن باندې چې کله کلیک وکړئ او اباوټ ته راشئ نو تاسو ته د ستاسو د دې ون باکس په هکله معلومات درکوي د لیسنس او تھرډ پارټي لیسنس په هکله معلومات درکوي. که دلته راشئ د دې دلته بیا ډېر خوندور شارټکټ دی ملګرو تاسو ته ما مخکې ویل چې کنټرول سره پلس ووایي نو تاسو ته به زوم ان کېږي. دلته که تاسو دغسې نورې ډېرې شارټکټې غواړئ نو تاسو دلته زده کولی شئ لکه ماته دا کنټرول دغه زده کړی دی پلس او کنټرول ماینس چې دې سره کوچنی او لوی کېږي. چېرته دلته راشئ سیټینګ ته دلته بیا ډېر خوندور اپشن دی تاسو ګوره دا اپشن دلته د اپشن درته وایم اول دا موډ ته وګوره زه وایم ډارک موډ داسې موډ کې د خوښې دا واله که وایي نه چې داسې موډ کې راکړه دا واله. ریسورس پینل ماته اوس ښکاري دا درته شو شي که نه زه وایم نه دې شو کېږي نو ګوره ریسورس پینل ورک شو دا همیش دپاره ښه خبره ده چې شو شي. تاسو ته چې دا ټیکسټ ښکاري د دې جی آی فنټ باید څنګه وي تاسو دا فنټ نه خوښېږي په دې شکل کې دا چینجوی شي. د ریګولر چې کوم خط دی د هغې تاسو ګورئ لاندې خطونو ته ګورئ څه کېږي د بولډ خط دې څومره غټ او کوچنی وي سپیسینګ دې څومره وي دا تر څنګ تاسو کتلی شئ چې دلته تاسو وګورئ چې د ټیبل رو هغه ورټیکل پیډینګ دې څومره وي. همدارنګه د هایټ پاسورډ دا معنی چې کله زه پاسورډ یو یوزر ته پاسورډ ورکوم چاته نه ښکاري هغه دې په اسټریک شو شي. انلاین کمنټ او کمنټ کالم ان پرنټ دا معنی کله چې موږ کمنټ ورکوو هغه ځای کې وي. د نمونې په ډول زه دلته راځم آی پي ته او په آی پي کې آی تھنک سیسټم ته راځم په سیسټم کې راځم یوزرز ته د دې ځای نه یو نوی یوزر جوړوم یوزر ته نوم ورکوم خان یوزر شو او دې ځای نه فل اتھارټي ورکوم پاسورډ ورکوم پلیز ګورئ ملګرو پاسورډ ښکاري نه هلته مې چک لګولی ځکه دا نه ښکاري کمنټ مې لا نه دی ورکړی ښه زه دا اپلای کوم اوکې کوم ګورئ یوزر رالی خان خو کمنټ ورسره نشته اوس په ده ډبل کلیک کوم دلته راځم کمنټ نو خان یوزر ته اوس زه یو کمنټ ورکوم سټوډنټ چې دا زموږ شاګرد دی سټوډنټ اوس ګورئ چې دا به څه رقم چلو شي تاسو کتلی شئ چې د خان یوزر سره کمنټ بره ولیکل شو سټوډنټس بره خوا کې فکر مو شته که زه چېرته راشم سیټینګ ته او دلته رالم ویم انلاین کمنټ پلیس کمنټ ان ا کالم انسټیډ اف هیډر ګوره اوس خو یې د کمنټ ماته په کوم ځای کې راکړی دی دې په هیډر غوندې بره ساحه کې راکړی خو زه وایم نه په همدې لاین کې ورسره راکړه نو بیا به دا اپشن ولګوي دا اپشن چې د کله ولګو تاسو اوس کتلی شئ دا زه لږ لوی کړم چې دغه د خان سره یې کمنټ دې ځای کې لیکلی نو هیډر نه راوتښتېدو اوس که ته وایې چې نه بېرته د هماغسې کار وشي
نو ته راشه وایې چې انلاین کمنټ داسې مه راکوه، هیډر په شکل یې راکړه. نو ملګرو په دغه ویډیو کې مو درته څومره خوندور وینبکس ټول هغه څه تشریح کړو. که چیرې تاسو په پښتو ژبه کې د مایکروټیک کورس غواړئ او هغه هم یونیک او غواړئ چې په پښتو ژبه کې داسې مایکروټیک کورس ریکارډ کړم چې مخکې چا نه وي ریکارډ کړی، تاسو هم په تعجب کې پاتې شئ. مخکې مې ویلي دا کورس به زه هله تکمیلوم چې ستاسو سپورټ راشي. تر اوسه ستاسو داسې خوندور سپورټ نه دی راغلی. سپورټ دا معنی حد اقل 10 نفره ویډیو ګوري، 2 نفر لایک نه کوي، 1 نفر کمنټ نه کوي چې موږ تشویق کوو. موږ هم تشویق ته ضرورت لرو. تقریبا 900 ویډیوګانې موږ ریکارډ کړي. ګورو ستاسو تشویق څومره دی. کورس مخ ته وړو که نه.